لاس دني وي سهار دني پروانه سره دا ټیم ما سره موجوده است سما هغه ورونه چې لیر لیر ملکو کې استو غندې مسافران او محافظان ورونه ته سما له خوا زما ټول ټیم له خوا د مینیو د کلاس ګېډې ګېډې سلامونه قبول کې ګورو کته په دې ټلیفون شماره ده 9 شل 2 8 پر دا شماره تاسو مشته ټلیفون کال کولای سي زما پروانه په ترو باندې یو بل ته پیغامات او سلامونه هم وړاندې کولای سي د خبرونې ستاین هم کولای سي ګورو کتونکو زمېږ چې کوم کمپیر خور ده ناروغ ده له پاتې دې ته صحت ورکي او زمېږ رانی خور هم وایي ډېره زیاته ناروغ ده بس دې دواوی په کار دي الله پاک زمېږ رانی خور ته هم چې دې شفا ورکي او د دې روح جوړ خوشاله کې سره سره د ټولو مسلمانانو سره او زمېږ کم پاکیزه کمپیر خور چې دا غم ناروغ ده نه جوړ ده دا غي لپاره به ټوله کتونکو دا ټیم چې ما اوري یا ما ویني نو د هغې لپاره سپیشل دواوی لازمي وکړي ولې دا زمېږ خوندې دي او زمېږ د ټي وي اساسه ده زمېږ ډېر ښایسته کمپیر سي ډېر ښایسته آرټسټان دي او دا ټیم د دې طبیعت ډېر ناسازه دی نو بس په دواوو کې همیشه یا ساتي الله پاکې دي روغ جوړ خوشحاله کړي او بېرته دې زمېږ ته دا ګلدستې ایسه جوړ کړي دا هم د ګلدستې ښایسته ښایسته ګلان دي چې افسوس دا ټیم سره موجوده نه دي بېرته به راځم د خبرونې په ترو باندې په اکل باندې سوري نو زمېږ نازش خور زمېږ میک اپ آرټسټ ډېر ښایسته میک اپ آرټسټ الله پاک دې ښایسته دې ته اونر ورکړې دی د دې پالر هم دی جنا ټاون کې د نازش په نامه باندې تاسو تلای سي د خپل هر کار کوي سي میک اپ کوي سي او د دې ماشاءالله فیشل ډېر زبردست دی د دې آی لایټینګ ډېر زبردست نن چې کمز ما لوک چینج سوي دی دا هم نازش بدولت دی نو نازش ډېر ښایسته میک اپ آرټسټ دی لازمی ورسي لازمی د دې پالر ته ورسي او د دې چې کم خدمات هغه ستاسو مخ مخ دي چې دا د انسان لوک به هی چینج کی او ډیر اونرمند ده نو زمېږ اونرمند دي خور تاسو مې خبرونه پترو باندې سلامونه وړاندې کوم الله دې شاد را باد تل خوشاله پر موږ باندې ویني ګول کتم کو راځو خپل د خبرونه په اکل باندې چې دوستي سره دوستي یو ډیر مقدس رشتہ ده چې انسان او پیژنې باید دوست ته مش قدر ورکو د قدر پستر غورته وګورو او دوست چې دی د خدای پاک یو انمول تحفه ده یو قیمتي تحفه ده دا هغه اس نعم البدن نسته زموږ یو حول چې کوم بهترینه دوست زموږ الله پاک دی زموږ خدای دی زموږ لوی پروردګار دی چې په هیڅ وخت کې په بد وخت کې چې دی موږ یو ازینه پریږدي ګرد دنیا به موږ پریږدي لیکن زموږ خدای چې دی موږ اسکله هم یوازې نه پریږدي آزمایش پر موږ باندې راولي دونه بوج راولي سونه چې موږ برداشت وای سو دا غې زیات پر موږ باندې دی چې دی بوج نه راولي زموږ دویم دوست چې دی زموږ حضور پاک صلی الله علیه و علیه وسلم دی چې یو د خدای نبی دی پیغمبر دی چې د خدای دوست دی د خدای ولی دی زموږ ستي پیغمبر دی موږ دا غې متیان یو نو د مشت هر هغه سملا راو شوله چې باغې کې زموږ فائدہ ده دا دا به هیڅ فائدہ نه لیکن زموږ فائدہ ده ځکه چې وای میدان عشر کې د قیامت په ورځ باندې هر انسان به وای نفسي نفسي یو وای د زموږ حضور پاک صلی الله علیه و علیه وسلم زموږ پیغمبر دی چې دی به وای امتی امتی نو د دوستانو په لیست کې چې دی یو بل نازول دوست چې دی هغه د مور چې مور نهمول بدل نسته هغه هم زموږ بهترینه دوست ده پالنه زموږ مور کوي کوي زموږ مور کوي پیدا کوونګ سه اونی سه در نس نه میاشت دا په نس کې ماشوم جدي دا غې باندې د دې صفائی د دې خوراکه د دې هر شی نن غزه په دا کرسی نه سه نو زخل د مور په بدولت نه سه کز ما مور ز نوم پیدا کړ د دنیا ته نوم راستل او زه سمباله کړ نه نو زه بدل ته نه ولم نو د مور د پلار شو د مور د شو لاندې چې دی جنت دی د مور زیات خدمت کوي زمش بهترینه به غرض دوست چې دی زمش په کور کې زمش مور ډیر خلک چې دی منډوي پیر فقیرانو ته منډوي مزارو ته منډوي تعویزو ته منډوي ملایانو ته منډوي چې زما په کور کې دادی یز دوست واړم یا خلک زما سره مطلب رویه یې سمسي نو ازما په کور کې چې زما کومور کې ناسته دا وای د مور دعا د جنت هوا نو بهترینه دوست هغه ده زما پیر هغه دی چې دی دا دوا وکي نو دنیا ښایسته کیږي هم دنیا هم آخرت حضرت موسی علیه السلام چې دی کم ټیم چې د والده محترمه وفات شو نو خدای پاک ورته ویل و موسی اوس لیش پر سوکه زما خبرې کوه ولې ستا پسې چې کوم لاسونه پورته کېدل هغه به دا دنیا سولاړي نو مور هغه استی ده چې د هغه اس نعم البدن نه دی بهترینه دوسته د خدای پاک د حضور پاک باندې چې دی هغه مور د کتابو سره دوستی کوي زموږ یو بهترینه کتاب دی قران مجید قران مجید هغه بهترینه کتاب دی چې مشته هر سم لاره راښکاره کړې ده
باید میش هغه صرف ونه وایو دغه په معنا دغه په ترجمه باندې ځان پوکو هغه هم زمج دوست دی. نو بهترین دوست دوست چې دی دا غټه خزانه چې دا دغه دی اول کتابو سره دوستی کوم ډیر زیات ضروری ده. څنګه چې کتاب ځان ته رانږدې کوي هغه نستا اصلاح کیږي پوهینه درکوي تا ته بده لاره ښه لاره د ښکاره کوي د مور عزت د خدای رسول پیچان دا کار ده چې دی دا کتاب کې یو کتاب دی قرآن مجید موږ د دنیا کتابونه وایو ډایجسټ ډایجسټ موږ وایو نیوز پیپران موږ وایو یوټیوب کې 24 گھنٹه موږ لګیا یو لیکن موږ چې دا بهترینه دوستان چې لرو د دې څه فایده نه حاصله کړو دا نه ګورو. ګلو کتونکو یو شایسته غوندې سندره تیار ده د بهترینه دوستان لپاره هغه دوستان چې هر وخت خپل د دوست لپاره په هر مشکل ساعت کې چې دی ورسره ولاړې یا ولاړه هی د هغې لپاره سپیشل ډیلیکیټ ته راځئ چې غوږ سترګو سو.